بسم الله الرحمن الرحیم تیر روز منگا فیجز ویلیو پا پیجز کے مکاور فیج ہوئے فیج بلینک پیج مو ویلیو بل مو بریک فیج ہوئے کور پیج خدا کر کولو چی منگ دخبل فائل دکومنٹس دفار غوڑی ہو دانا کور فیج جوڑ کچھ سمر خیستہ ریزائن منگی جوڑ دے شوزان سریم سبت کولے شوال ایڈی کی ہمشتا بلینک پیج پوائز دمائن سکی کی منگ تنوی سب ہرا کئی شارکاٹی کانٹرول انٹرو بریک فیج سے کار کئی بریک فیج دا سی کار کئی چکل منگا غوڑ ہوئے فیج کے ودری ہو او دا نمائی کوم چې موږ ولاړ ولاړ شي کنه نوې صفای نه راکې پوښ دا کوم پیچ کیو دا درته نیمای بریک کی مطلب نو د خالی کیو نکل دی ته صرف خپل چې کوم چې ولاړ مغره مخیر پټې دي په انزر کې نن روز موږ ټیبل شروع کوو څه شروع کوو ټیبل ټیبل وای میزونو ته میزونو ته وای نه دا غټې بل نه دا بل ټیبل ته چوي ټیبل روز او کالم دی څه د پاره کارو کله چې موږ واړو ډیټا راواخلو او په رو او په کالم کې موږ خپل ځان ته ډاکومنټ کې واچو د پاره موږ څه کارو ٹیبل کارو دا دې ډیټا د پاره یو منظم فارم دا کوم فارم دا منظم فارم د منظم حالات د پرو او کالمز کې چې کله موږ غواړو کالم او رو وایز موږ ډیټا سیپ کو ځان سره ټیبل دې د پاره کارول کی میکا سر اس کمه سر وخت یو ګرامر نوټ او ویډیو لري او زه ښه سمو بری خلاص شو بده ټیبل اوس موږ ټیبل وایو ټیبل ته د سټوډنټ د پاره جوړولای شي ټیچر د پاره جوړولای شي دکان د پاره جوړیږي دکان سیزونه پرایسز وغیرہ پکې اچي نور د لیست د پاره ډیر سیزونه دي تاسو اوس په پاره کولای شئ ټیبل یې جوړ کړئ لومړی خبردار چې ټیبل څنګه کولای شم په خپل ډاکومنټ کې انزرټ کړم کوم ځکه ولاړم چې هر ځکه ولاړم زه غواړم د ټیبل جوړ کوم ځکه جوړولای شم ټیبل لپاره مختلفې طریقې دي اول طریقه دا ده چې زه غواړم ټیبل انزرټ کړم دلته کې ماته ګوره خې دسی دا شان دی واخله ما سره څومره کالم دی دا رو دی په دی وایز ته هم دا شان دی ګوره سیدا مخ دی ته رو ویل کیږي او دا شان دی په ولاړ باندې د شرازي ته سوال کیږي کالم سوال کیږي صحیح دا اوس کزه داخله ما ګور ما ته روغان نه راکې ګوره ټیبل ته ګوره ټیب ما دې دا راکړلې د دې شرازه ما ته سره کې کالم زرا کې ویني خو کنه چې کله موږ اکسل وایو د شروع راځي سیدا غراسي اوس ګوره تل کې اوډي زګور سلورم کالم اصلور کالم جنریټ کړی او سوک روګانی می جنریټ کړی یو رو سو کالم دې زما سره سلور او سو کالم دې او سوري سو روګانی دې یو رو دا پینځه پیاو کې صحیح دا او زه چې څومره ورته غوړ وتا وایم غوم نه ځکه ولا شم چې لرم مز ګور دې خو تخته راځم او نو روګان راکا او دې لو کالم زرو مو پېښند او دې سره راځم چې دا مخ مرته وایل دې روګانو سایز دا ها پینځه روګانی شوي او درې دې کالم شي یعنی سلور سلور کالم شي سلور کالم دي شي پینځه روغانی دي شي زیات نه زیات تاسو کولای شئ سوپر روغانی واخلیا تر اتو پر روغانی واخلیا اتو روغانی شي درې کالم شي سلور پک خلم دا بسم الله تو غواړی دزنه دلن کولای شئ یو دنه ټیبل یو طریقه یو بیا ورته ګوري دل تر شم ګوري انزرټ انزرټ نه پس را سټ ټیبل تا یو لن ټیبل دی په کار دا چار قسم ټیبل تو غواړی اگر کوم ټیبل ته را کولای شي سرم پر خلاص شو اوس دې کې موږ خبرې کوو خا ټیبل کې ډېری کیسې دي ټیبل چې ځکه انزرټ کوم نو ټیبل تر شان غوري سره خپل یو ټولز اوپن کیږي د دې ور دوه قسمه ډیزاین مینیو موږ راغلو سره ټیب او لیاو ټیب دې خپل ټیبونه هم راغل دی دې خپل ټولز دي دا هر یو موږ اوس وایو دا یو طریقه شو دې انزرټ کولو بل طریقه دا ده کزو غوړم چې ټیبل انزرټ کوم دلته راشه دې انزرټ باندې مت کلیک وکي دیز نن تاسو کولای شئ کوم والے ذات والے فکر والے دی باندې کمیږي پورته لري باندې دی باندې پورته کی دی باندې کمیږي او په دی باندې سکی کی واپس برتا پورته کی ٹھیک شو دومره کسان زما په کار بس خپل ورته ولیکا یو دی په کار دی دی په کار اسمنې په کار ګور کالم سایز مرکه دی پورته ورک نه مو د خیال خیال هم نه دا ورته ولې دلو ما ټیبل ځان سره لکه چې ای هم ټیبل نور وایا بیا ورته ګوریا انزرټ انزرټ نن پس راشه ټیبل ته تا تاسو ته لپاره بیس طریقه دلته راشه او دیزی کې وتا کالم سایز دی مو وایا او دی روګانو سایز هم ورته وایا کالمونه دی پینځوي او روګانی دی لسوي تاسو سره به اوس ډیری پښتنه ذهن کې کنا
صبر وکي خدای به خیر کی تاسو ټینشن م کوي ټولې بختره محل کوم یو بم نه پات کی نه شوې پوي پدې باندې خا شکر چې تاسو پوي شو بل دې زړه کوله طریقې رازم انزرت تا انزرت نه پاس رازم ټیبل تا او په ټیبل کې بل خبردار چې جا کول دي رمو واخستو کنه دلته راشو کوم ځکه ټیبل غواړي ول دا خبر راته وکا دی وای چې زوی ګرانه په بل پیج کې غواړم بل پیج کې غواړم بل پیج ته راوړی خا ګرانی اوس وته ګوره سبو کې راشه دا ټیبل او دا دی هم ټراک ول دی ټیبل اوس وته ګوره سم ټیبل غواړي دومره ټیبل دومره غواړم دومره غواړم دومره غواړم سمه په کار ده امره ته وته ولې سوته دومره په کار اے دومره په کار ده ور افې دم دا ده ټیک شو دومره ټیبل دا خو دی وګړل اوس دې کتاب سره روغانی کوم دې نشته سره اورته دا ول رود نمبر د پرده دی وړه راشي بل رود نوم د پرده دی غټه راشي بل رود پلار نوم د پرده دی دینم سي غټه راشي بل نوم د جندر د پرده دی لګ وړه راشي بل رود د کلاس د پرده دی دومره راشي دا رود ست د پرده دی موبایل نمبر د پرده فرض کا دی کی فرض مثال نمبر دی دا د نمبر راشي او دلته کې دی نمبر شو درو سې دې دومره راشي یو یو کاس بل کاس دې دومره راشي بل کاس دې ورپسې دومره راشي ګور دلته راځم ګور دلته کې ګور تاسو پڅکل شروع کوي دا لیفت کوم کلیک چې دا بونی سي لیفت کلیک دیونی ولا کاش لیفت کلیک ونی ساو کاش هغه لک تم ګنډری ورکاو استاس دې ما شونتا په لای واخله کومي غلو دا ټیبل راکاو سمره فیسټ ټیبل راش چې کوم قسم ټیبل زو غواړم هغه کوم ته زه ډرا کولای شم بل خبره په دې ټیبل کې زمنګ سره چې دا هغه زمنګ سره کانورټ کول دي شې دي کانورټ کول دي ما سره ټیکست زو غواړم دا ټیبل ته کانورټ کوم نمبر کاما نیم کاما فادر نیم کاما فادر نیم کلاس مې ته ویل کنه کاما بیا جندر جینڈر بیا مارکس پرس کا ابھی ہم موبائل نمبر موبائل گاؤشو زو غور مجداس تر چینج کما تم کانوٹ کچھ آتا ٹیبل تھا ٹیکس ٹو ٹیبل سلیکشن میں واقع تو کلک پہ کھاؤ چی کلک دی پیو کو استا تھا وائی گرانا چت دسی کارو کا سو کالم نہیں تھا سرا شپک کالم رازی دل تو استا تھا بل اپشن در کئی fixed weight with column اول خبر خدا د زما سره د دی ویټ چې د لیکل سمره دی یو مر دی ما سره کالم راشي چې لیکل سمره یو مر دی سره کالم راشي ګور ویټ ټو کنټینټس اما کنټینټ سره یو شانتي راځي سیم ټو سیم کنټینټ سونو دا راځي اټو ویټ ټو پټ ټول وینډوز باندې سي درته درې وړ اپشن یې اوس موږ ټرای کوو یو اپشن دا ګور په دې کې ته ګور سایز امر کولای شي هر کالم نه پاره تومره سایز دی واخلي دومره سایز دی واخلي زه ته دومره سایز دی یو کالم یو انچ دی فرض کا انچ باندې دا کاما دی یوز کړی دا کاما مې یوز کړی کنه ته کاما ورکا ټیپ دی یوز کړی مې کې ټیپ نه خبرت انتخاب ورتا پرګراف کرا راب دین بیا پرګراف نه بیل بیا پرګراف نه خبر کا اذر کوم ساين دی بل ساين دی مبین کې یوز کړی پاس کدی چې دی ډیش یوز کړی بل سر یوز کړی بل سر یوز کړی دی هر ساين یوز کړی هغه نه خبرت دی چې وتور کی سپیس دی یوز کړی خو مونږ چې یوز کړی دی کاما مې یوز کړی زبا کاما انتخاب کا او دلته کې زو ته مجدا متاول اټوکا اما سوخ سوټو کې مو اخستو دا زو کې کوم دا خبره مهمه ده وګورئ اوټوماتیک سکرل دې ځنه واخل کوم وینډو چې ټول ټول رزلټس نه کړو ایڈجسٹ اوس مو ته چې نه دسم نه په کار کنټینټ سره ځان برابر کا دا به زه کنټرول زد کم زد شو هم تر ازو انزرت تا او کنورټ ټیکسټ ټو ټیبل مطلب ته کې دا درې وړ اپشن مې ایگزامپل کې چې ستال تر تر ازم دومره سایز دی وی دی اړیو نیم انچ اوکے اوکے وګوره دې وګوره نیمه دې دې نیمه دې دې نیمه دې دې نیمه دې دې اره نیمه نیمه جو اخست نه بل ګرانی بیا څه کو بیا دې کار سره کو خه دې کار کو ګور ورته دل ترازو کنورټ ولته بزور تو ته خو پښو یا اټو وړ وړ دې کالم ولا چې ټول برابر راشي کنه په تو ما تو غبانې دې وینډو سره راشي خپل سایز ورټا کېریو کالم تا اوس دې ما ټو پټی کې کانټي چې سم لیکل وی هم دې دارازي سمز مالکل لی غمر دی کانٹینٹس ہاں
நம்பர் த பார் நம்பர் உம்ர ஜெண்டர் த பார் ஜெண்டர் உம்ர மார்ஸ் மதி உம்ர اوس بیا کس وای چې دا خو تا ما ته یو دی پس نور انټرو هغه وای کنه ټیپ ټیپ وای خپل برا زی ګوره ټیپ پرېس کا اخر لنګ و درې کا ټیپ پرېس کا سو په تزی یو بل تل نش اوس دی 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 خوبی بلدار از دل تلی کا مچی امیر خان خیالم نه ورته احمد زای کمال دی تو کمال بچی کدا چې سمر لیکل کوم پاتومات توګه به هغه ته د خپل سکې ځان مورته برابرې نمبر لیکم فارس کا 03 چشي چشي 03 بلاشه بیا 15 نوی بیا 21 بیا 90 کور ټو په تاسو سره سکې کی برابرې کی یو خو یو ده خو سیم راغلو کلاسیک کوم یو ده فارسی مې سوال ام اس ورډ کی دې ما سره جندر چې ده فیمیل ده صحیح ده دا فیمیل شو فرض کا مارس څومره دی مارس یار فینځ نه وړي دي سلو نه تکړم دا نه شي پوي شو کار ته تاسو پوي شو اټي بل جنریټ کول تریک سپ چې بل جنریټ ها ها شکر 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 دی مسر خلاص اوټو فټ ٹو ونڈوز مکمل صبر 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 زیو کار تو کا او وای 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 ریډو دا فائدہ کی خاص وز بیا دوبارہ لکه ټول میډیکا بیا ته ریډی کړو انزرٹ ٹیبل او سلیکشن نشتا سلیکشن اسم چې شی به واخلي دا غو بیچاره سلیکشن به ورته واخلي نمبر واخلي کنورټ کا سو ته ماټو فټ مکمل بده سی راشي تاسو به مرته خندې راشي وینډوز ته برابر د دې نو واخله سمو پر چې موږ لیکل کیږي یو پر د خپل سکه ځان برابرې د دې او هغه بل کار یو شانتي او تاسو خیال کړئ اولنی والا کار خیر نو چې اټومي کړو دا شاندې راغلو خو ګور هغه خو ځان کالمز برابرې ټولې جست کوي له وینډوز سره خو هلته موږ کولی شو چې سایز ورکړو د دې کې موږ سایز نه شو ورکولی دا په وینډوز سره خپله څنګه کوي ځان برابرې چې څومره پورې زموږ لیکل دي دا به هغومره کالمز داخلي په خپله خو په دې کې موږ کولی شو دې ته خپله څه وکړو سایز هم ورته وټاکو چې ماته په دومره سایز باندې یو کالم راکا او ما مبین کې چې دا لیکلو مبین کې تا کومه نښه ورکړي که دې ډش میش یوز کړی که دې بل څه شي یوز کړی وي کومه نښه دې چې یوز کړي که ادرز نو نښه دز کې دا کلیکه هغه نښه ورکړه سپیس وي وغیره دا ورن کړه ورته ورکړه همته سټرای کوي ښه کالمز خو یاسم دومره دې زیات کالمز غواړي ورته انتخاب وي که نه همدومره کالم وي دې بس پلس کې کوی یو نیمه یو نیمه یو نیمه واخیستو نو په دا سره ایډجسټ سره مې خلاص نه شو ښه اول اپشن څنګه اوس ما سره اول اپشن سره کې ګروپ ټیپ وای تاسو خپل راځي ښه خیر کې ودرېګه ټیپ پرېس کوه چې څومره یې چانی کې ټیپ پرېس کوه بس نو تاسو ضرورت نشته انګريزان نور کار کړه درته ان موږ مو نو بیا صحیح ولي کې مار ته ښه ګډ وډولې باندې د دې کې تاسو کول شي دا ورا پر کې بل دې څه کیو ګره اکسل شیټ راوړې ته سپریډ شیټ اکسل خو تاسو نه ولې چې کله به ورته پته ولاګي وګورم مکمل ما ایکسل ته یوسه دیزی کې سوزان دی ټیبل جوړوم فرض کا تم نمبر دلته وایم نیم دلته وایم کلاس دلته وایم مارکس دلته وایم جندر دلته ورته و هو کلاس او دلته ورته اوس کلاس خو شو موبایل نمبر یا ما مارکس شو او دای هم کلاس موبایل او شو دا چې واخیستو ګور ټول تاسو سره څه شی اوپن شول مکمل سره هلته کې هغه اوپن نه وي اکسل د سره اوپن شوی څلور خطه ته بارډرز ورکا رنگ منګ ورکه ورته ورکا دا چې واخیستو بس بهر کلیک وکا سره به ټیبل راغلی وي خو موږ یو غلط کار وکړو چې ټیبل موږ دی بل ټیبل د نه واخیستو بل ته بیا ته دوباره کار کوم وعلیکم السلام ته بیا ته دوباره کار کوم او دلته به راشم ایکسل سپریډ شیټ نه زه غواړم ټیبل ځان ته راواخلم ایکسل د خدای وایم ایکسل
څومره په دې فکر ده دومره په دې فکر ده د زوی کې یو مسره ډیټا نه نلیکل په ونه کې دنه راتلو ورسره زبز شات کولم شي تاسو دې زینا کومه یې زیاته وې دا پکې کوله شي تاسو بیرته کلیک پیو کا تا دوباره مغه زیته وړي سلیکټ کا دا ورته ختم کا دا بیا را شګرانا مړه خو ښه نه شوې پوه شوې یو د ټیبل لاړو اوس دې کې ته کولی شي ځان دپاره که انټري څه کوي ته یې کولی شي یا هلته کې آلرېډي انټري وکړه اوس دلته کې کلیک وکړه ټول دې ټیبل به ستا دلته کې ورډ کې راشي ګوره یو ته بیا دوباره ارته راځم ښه ټول یې پشی نتا کویک ټیبلس دې په کار دي ځکه ځینې تا سره کویک ټیبل جوړې شوې دي جنډر د جنتري دپاره راخلې دا د بله جنتري ډیزاین ده بل ډیزاین ده په دې کې آلرېډي ټیمپلیټس دي ځینې ګوره ګوره یا د داسې کار کوي یو ټیبل ته زیات کاروې هماغه شان دې به ټیبل جوړ کړي لکه څنګه دې چې ځان ته کور پیج جوړ کړو ټیبل به جوړ کړي ښه مزیدار هغه په ټول سلیکټ کړي او سیفټ ګیلری به کوي دلته کې د پتا سره دلته پروت دي چې هر کله دې په کارو هماغه ډیزاین راخله کلیک کوه هغه ډیزاین به تا سره راځي بیا که ځان دپاره ایډیټ کوو نو دا تاسو لپاره بهترینه کار ده چې ستاسو ورک څنګه کې هلته دي کې سب کېږي او د کسي ټیبل ته تیار در کړی دي که څه دا لی استفاده کوي دا استفاده کوي کوم سپر دې مسل دا زه استفاده کوم دا نه ها آلریډي ور ماستر ټیبل راغله نو څه پاره د ټیبل ګوره انرولمنت ان لوکل کالج پر کدې ځکه لیک کوم انرولمنت ان لوکل کالج نه ان مسلم اکیډمي مسلم اکیډمي وشو دا 2015 دی کله موږ ته سوې 2022 کالج دا نیو سټوډنټس موږ راغلي انډر ګریجویټ شې دي څومره ګریجویټ شې دي چینج څومره دا پکې ازما سره راځي ذکر وکړه پر مثال دې چې ته کلاسونه ورته ورکړه څو ورکم کوم کلاس لیول 1 ډبل بز لیول 2 کوم څومره خزه ورته سټیبل د تاسو لګورته ګوري کنه دې سره به نور مینو ګانس ته کولای چې تغیرات هم لري ځان لپاره کله مر رکور کوي او ته ورکول شي ټوټل موټل نو بس لاندې شو کیتی ورته ورکول شي نو دز دې کې تاسو رچې دي الریډي کویک ټیبل پرتی دي کته غوړ دې نه استفاده وکي ورنه کولای شي منځر تراشه وباس او دلته کې ټیبل دي او دې نه کوو غوړې دز کې ګور کوم ټیبل دې په کار وي چې ځان لپاره جوړې هغه ځان لپاره جوړ کا او برابرې کا مې میاش پکې چینج کا تاریخ مارخ پکې چینج کا او استفاده کې ضرورت نشته ته بار بار لګي همدار کوم ټیبل تاسو جوړول شي ښه ټیبل چې کله موږ وایو دې تاسو خې خې ټیبل جوړول شي ښه ګرانی بل وایو نور که بس تا بس بھائی دا چې کله اوس موږ ټیبل ته لاړ شو ټیبل مارا وړ فرض کړه ټیبل ما جوړ کړو خیال هم دا دې سره به سبا موږ دا دوه مینیو شروع کوو یو ډیزاین دا بل لیاونت دا مهم دي ځکه مې ویل چې کې ته کار زیات کوم ډیزاین کې چې نشته دا لیاوت کې کسی می سری ری دي ټیبل به سم یاد وي دلته نو ټیبل یاد کا ایکسل کې به ته مو آسانې پاور پوینټ کې به ته آسانې پری کې به تاسو مشکل نه وسی پری خاطر وایم ټیبل سم یاد کیا اوس به تاسو څه کار کویا چې بده ټیبل کې به صرف تاسو انزټ کول زده کیا چې زده کی څنګه ته ټیبل انزټ کول شي یو طریقه درته دي چې انزټ کوي بل خپل خوته کالمز و غیره ورکي بل دي چې ټیبل ډرا کول دي ټیک څنګه موږ چې ټیبل ته کانورټ کوو
Excel نه څنګه کولای شو تاسو ایکسل کې تیار انټیو کې یار سره بار کلیک وکړ ټول برازي ور سره همدا شان د کیو ټیبلز د کوم په کار ځان پر راوړل شي او ساتي سب کول هي جوړم همدا ځان سب کول هم شي ها دا خبره سره تاسو دکې مې سبا چې شو په مټ ټیبل چې ما خسته دا باندې ته خبرې کوم ګور ټول راځي څنګه وړکې کولای شي څنګه رټيږي همدا شان تم کوړو نن دا اوس نمبر د پر خان کنه دا زو وړکې کوم ما زو غرم څنګه وړکې کوم څنګه کول زو وړکې کوم چې راکښ کنه وړکې کړو په ټول کې نمبر اسانه اسانه کې سیدی دا تاسو ان شاء الله چې کولای شئ دا پښتنه تاسو ذهن کې تاوی کې ذکر درته مدد دا وکړه چې دا موږ څنګه یو داخلي وړه په کار زموږ بل غټه دا څه کولای شئ ښه دا خانه یو دنه بل دی په کار پلس باندې کلیک کبل برا شي وسره خیر دا غټول دې نه سوې سم دا جوړي راټیږي دلته کې کېلته سټینګ کې متایم چې دا ورو غټه غټول شي لیکل څنګه باندې تکو دلته کې موږ سره شته کړي او دا خبرې موږ لري او کې اوس رب نن تاسو انځټ کول زکه ټیبل ټیبل وګورئ ټیبل څنګه تاسو څنګه